ويغور دادا چه دعا دا پارا او دسو کلیشی چه غور اوی نو سمطلب شو یعنی کدی او دسن بغیر دعا اکڑا نو جایز دی غور دادا چه کل سڑے دعا غواری نو چه دوست سکڑی دو تا او دس کڑی دلیلی پر اول دی اگده واقع دا واقع دی سیده چه ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ وی لما فرغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم من حنین کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فارغ شو دا حنین دا غزانا بعث ابا عامر على جیش الى اوطاس نو ابو عامر رضی اللہ عنہ اغیب یو لخکر بندی امیر کو او اوطاس نومی مقام تے ولے گو لخکری چر تے ولے گو او تاستا فلقی درید ابن السم نو دیلتا مخامق شو دا مشرک درید ابن السم سر فقتل درید نو دا درید چی دے اگا قتل کرے شو وحزم اللہ اصحابه وولا دا درید ملگرو لشکس ورکو ابو عامر تا فتح ملاو شو قال ابو موسیٰ ابو موسیٰ وی وبعثنی مع ابی عامر اوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زم پا دغا لخکر کی دا ابو عامر صلی اللہ علیہ وسلم فرومی ابو عامر فی رکبتی نو ناسا پا ابو عامر رضی اللہ عنہ پا پندی باندی پا غشی او اشتلیشو ایک دم غشی راگے او داگا پا پندی کے ورننہوت رماہو جشمیون بسہم فاثبتو فی رکبتی یو کسو چی اگر دا بنو جشم قبیلیو اگر ویشتیو او دا غش دمر تیز راگے او دمر پنخ باندی برابر راگے چی دا اگر پا دی زنگون کے ورننواتو فانتحیتو الیه نزب سی ورلما ویماو تی چی یا عم اے تر دا ابو عامر دا ابو موسیٰ تر دے ویماو تی چی تر من رما کا چا ویشتی تا فاشار الی ابی موسیٰ فقال ذاک قاتلی الَّذی رمانی ابو موسیٰ رضی اللہ انتے اشارہ اکڑا وی آغا کسی روان دے یو کسی وطو خوی دز ویشتے ما او دز وجلے ما یعنی مطلب چی وجلو تین اجدے کڑے ما فقصدتو فلحقتو نو ویزب دا سڑی پس روان شو منو را گیر میں کو وی چیزے وری دا من دے کڑے ویزب سی بیامو روانو موماو توی علا تستحی علا تثبت حیاء تعالی ندرزی شرم تعالی ندرزی ودریگی نا یرندوکی ابوزدیل تختی فثبتا علا تثبت فکف انو ودرید راغی دی خبر دلائسا بکی سنسا غیرت راغی انو ودریدو فاختلفنا ضربتین بسیف فقتلتو یو سو گزارونا یو گزار دو منگ پیو بلباندی پتورو اکرو وزبی اللہ زورور کرم ماغ مردار کو ثم قلت لأبي عامر وبيارالم بابو عامر بس يوم وتيج قتل الله صاحبك اللاست أغا كس مركو تبتا بندي دا جزار كلا قال وما تيج فنزع هذا السهم وما تيج وزد غش روبة زماد ليخبينا فنزعته وما روشته فنزع منه الماء نداغي سرا دوم را جوار زخم بگی کرو چی ما سنگ دا غش رویستون را اوبو دا گینا دا سروانیشو ای زخم قال یبن اخی وی ما تدوی چی اے روارا اقرئ النبی صلی اللہ علیہ وسلم السلام کچرتا لاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا و زمان سپتہ نلگی زکر چی حالاتی دیر خراب شو نو پیغمبر تا بزمان طرفنا سلام ہوئے او دابو توی چی استغفر لی زمان دا پار بخند اللہ نوار واستخلفنی ابو عامر علی الناس و ابو عامر وی زمان شرکنم پا خلقو باندی دیکھ جاگ بیمارو فمکوثا یسیرن ثم مات لگ وقت وی زمان دا ترجوان دے و ما قضی کی مرشو فرجعت فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم في بيته على سرير مرمل وعليه فراش زواپس العالم ددي واقعينا او داوتاس تدي علاقينا
نو چې ورننه وتم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو کټ باندې ناستې چې هغه کټ د پړو نه بڼلی شوی دی او د پړو نه جوړ شوی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه کټ باندې ناست او په دې کټ تولایم پرته ده. قد اثر رمال السرير بظهره وجنبيه او دی کټ دی پړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې شا مبارک کی او په دې ډډو کی نخی کړی وي. دی پړو د لاسه کې نخی پرتی وي. ما ورته خپله خبره مو کړه او خبره د ابو عامر مې ورته مو کړه او ما ورته چې د الله پیغمبره ابو عامر رضی الله عنه په دې طریقې سره وفات شو او ما ته وی چې پیغمبر ته وویل چې زما لپاره به خانه واړي. فدعا بماء فتوضا نو اوبه راوغوښتې چاردامې وکړو. دا ټول اوږد حدیث مې د دې دپاره وو چې دعا دپاره څه کول غوره دي؟ چاردام اودس. ثم رفع یدیه بیا څه ژر وکړو؟ لاس یې اوچت کړو. قال ویوی اللهم اغفر لعبید ابی عامر ای الله دا خپل بنده ابو عامر وبخا. ورأیت بیاض ابطیه او دومره د لاسونه پکې اوچت کړو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ترخونو سپینوالی وی ما ولید. او بیا یې دا وی اللهم اجعله یوم القیامة فوق کثیر من خلقک من الناس ای الله ابو عامر د قیامت په ورځ په ډیرو خلکو باندې اوچت وګرځوه او د ډیرو خلکو د مرتبونه ول اوچته مرتبه ورک. نو اوس دروارې د دعاګانې اوري د دې دعاګانو ارمان به څوک نه کوي. ما ورته وی چې ولیه فاستغفر منځ کې ورته یا رسول الله موږ به کیم یاد کړ زموږ دپاره به کیم ووایه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اللهم اغفر لعبد الله بن قیس ذنبه یا الله عبدالله بن قیس ګناهونه مو وبخ. ابو موسی شریف خپل نوم عبدالله بن قیس. وادخله يوم القيامة مدخلا كريما او يا الله دا قيامت بورزي عزت من زيت ورننا باس جاغا كم زيري اغا جنت. دا حديث امام بخاري امام مسلم امام نسائي راوڑے نددين كم مسألة ثابتة شو ها دعاء دا پار او دس كول غورة طريقات دلت دا ياران خوشالشي تا داوي گنا اغا دير اغا تا تعدي كوله دلت یاران خوشاله شي وي تاسو وایئ چې لاسنیوکي لاس اوچتول نشتي پیغمبر لاس نه دي اوچت کړي لاسنیوکي. سبحان الله. هغه پښتو یو متل دی وهم دي کم ځای او ډب دي د کم ځای نهخیږي. او کله چې دا اوبه څوک روالي که نه دا متل دی وایي چې اوبه راغستی چې دی هر شي ته لاس وراچي چې اوس راټینګ شو کله پکې بوټي ته م لاس ورواچي دومره بوټي ته وایي کېدی شي که دا بوټی مې راولي شي ابو ټیم لاندې سره ویسي اور سره ویسي دی اوس ویسي بچ شوی بس. خبره دا ده چې لاسنیوکي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسنی دی اوچت کړي. دا حدیث راوړو وی وګوره دلته پیغمبر لاس اوچت کړي کنه نو مسله روانه ده کم ده او ته به نه ده کم شي راشه او جواب ته وګوره. جواب دا دی ټول نه ولې نه جواب هغه دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر ملګری وفات شوی دي خپلوان وفات شي یو ځکه دا غنه دانه ده ثابت. هر چی دا حدیث دی نو دلته خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسنیوی نه دی ورغلی ورغلی لاسنیوی له دا دعا یې ولي وکړه وصیتو دا په څه باندې عملو دا خو په وصیت باندې عملو دا خو لاسنیوی تعزیت له خو نه وتلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تعزیتو دا خو دا روارې راغی یا رسول الله زما تره ویلو چې پیغمبر ته به چې زما د پاره دعا وغواړي نو پیغمبر هغه وصیت ته پوره کولو د پاره په هغه باندې عمل کولو د پاره چاردام وکړو دعا یې وکړه. دې کې لاسنیوه کم دي کېده پوه به شوی که نه څه ځای پکې د تعزیت ذکر دی. دا خو دې سیدي لکه داسې مثال تاله درکم لکه ته د یو نیکامله سړي خواله ورشې دغه نیکامله سړي سره اخرني ورځې تا تېرې کړې او مړ شو او ته بیا ورشي په نیکامل کس پسې هغه ته ووایي چې یاره پلانې ښه سړی وو او ته ډېر یادولي چې دته به وایي زما لپاره به دعاګانې وغواړي او ته لاس اوچت کړي یا الله وی یا الله رحم وایي ته تعزیت لته نه صرف دومره تا وکړو چې تا د هغه په هغه وصیت باندې څه وکړو عمل دې وکړو پوه شوې نو